په عربو کې یو دمګر یو چې هغه به خلق باندې دمونه اچول، لیونی به دمول، تعویذونه به خلق تکول. د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دا مشوره و چې نعوذ بالله دام لیونه دی. دغه دمګری وې چې یا الله دا سړی په ما پیخ کې ما سره د لیوانو ډیره زوروره اجازه ده، نو دا سړی په ما پیخ کې چې زه دم کوم او د جوړ شي. نو دمګره د پسې ګرځیدي چې زه به چرته وګورم چې دا د لیوانو دم په واچوم. د خدای شانو اتفاقی ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ ورغه، چې په مخ ورغه نو دمګره ورته وایي چې بچیا ما ستا متعلق اوریدلی دي چې دا لیوانه ده، نو تراشه د دمومه چې ته جوړ شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې الحمدلله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ادمګر ورته چې ته بیا وای. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ ورته بیا وای چې بیا وای. ادمګری ما وخت کې وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ما دې په خدای قسم ما دنیا لیدلې ده، دنیا او د دنیا لیونی ما دم کړی دي، ما د لیونی د خلې نه داسې کلمات نه دي اورېدلې. دا کلمات یا د خدای کې دی شي او یا د خدای د پیغمبر کې دی شي. دا کلمات د لیونو نه. عزیزانو عرض میں داو چې هغه کومه حربه وا چې خلق نه استعمالولا چې دا قران چې د خدای کلام نه دی. په عربو کې یو دمګر یو چې هغه به خلق باندې دمونه اچول، لیونی به دمول، تعویذونه به خلق تکول. د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دا مشوره و چې نعوذ بالله دام لیونه دی. دغه دمګری وې چې یا الله دا سړی په ما پیخ کې ما سره د لیوانو ډیره زوروره اجازه ده، نو دا سړی په ما پیخ کې چې زه دم کوم او د جوړ شي. نو دمګره د پسې ګرځیدي چې زه به چرته وګورم چې دا د لیوانو دم په واچوم. د خدای شانو اتفاقی ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ ورغه، چې په مخ ورغه نو دمګره ورته وایي چې بچیا ما ستا متعلق اوریدلی دي چې دا لیوانه ده، نو تراشه د دمومه چې ته جوړ شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې الحمدلله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ادمګر ورته چې ته بیا وای. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ ورته بیا وای چې بیا وای. ادمګری ما وخت کې وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ما دې په خدای قسم ما دنیا لیدلې ده، دنیا او د دنیا لیونی ما دم کړی دي، ما د لیونی د خلې نه داسې کلمات نه دي اورېدلې. دا کلمات یا د خدای کې دی شي او یا د خدای د پیغمبر کې دی شي.
دا کلمات د لیونونو. عزیزانو عرض میں داو چې هغه کومه حربه وا چې خلقو نه استعمالولا چې دا قرآن چې د خدای کلام نه دی. د 1,40,000 پیغمبرانو مشن داو چې د قوم او د خدای منځ کې جوړه وکړي. قوم ته د خدای لار وښایي، د قوم خدای سره رابطه او تعلق پیدا کړي. دا مشنو د 1,40,000 پیغمبرانو، بل څه نو. په دې پیغمبرانو کې یو پیغمبر موسی علیہ السلام ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر. نو عرض داو عزیزانو چې موسی علیہ السلام ډېر لوی جلیل القدر پیغمبر او د مقابله شو د فرعون لعین سره. فرعون بادشاہ دی او داسې بادشاہ دی چې 400 کاله بادشاہي وه، 400 کاله، او په 400 کاله کې چرته په سر کې نو درد شوی. اندازه وکړئ چې هغه به اسمان سره خبرې نه کوي نو څوک به ورشه فرعون ته داغه سرکشي د حد نه واورېده. موسی علیہ السلام ورته څه چې پروردګاره خو ډېر لوی جابر او ظالم دی، فوج ور سره دی، پولیس ور سره دی، بارډر ور سره دی، ملیشا ور سره ده، توپ ور سره دی او ټینکونه ور سره دی. اے الله حکم منم خو جبه می صفان ده، ما سره یو بل معاون پکار دی چې زما ترجمانی کوي. الله ورته معاون بدر سره وی هارون وزیر، هارون وزیر. هارون علیہ السلام چې ستارور دی دا بدی ترجمان وی. دو په دوا انا موسی علیہ السلام هارون واغستو د فرعون دفتر ته ورل، دربار ته چې ورننه ته فرعون په تخت ناشته. موسی علیہ السلام ورته ویل چې ته خدای نه، هغه وی رب اعلی زایم وتنه د دې وجه څه ده چې سنیم وین الله یاتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب. الله دی خو انوار خېږي کته خدای دی خو نه راوخېږي. فبهت الذی کفر، حیران پاتې چې دا خو ما د واسه حکم یو کو چراوی سي خو چې راوی سي. موسی علیہ السلام تعالی وی واوحینا الى موسى ان الق عصاك فاذا هي ثعبان مبين. خفکه د امسا د فرعون د مخې ته وګرځو چې امسا وګرځوله فاذا هي ثعبان مبين. لو اجدها ته جوړه شو. علما لیکي چې دومره اجدها وا چې لاندې شونډه په ځمکه پرته و او پا شونډه د فرعون په محل پرته و. دومره داخله لویا و. فرعون چې دا وکړو دا هغه پولیس مولس وکړه نو مړی کړ. چې مړی کړ فرعون په مټي کور ته ځان ورسولو د یری په دستونه ولګي. تفسیر ساویلی کلی دی چې په دغه ورځ فرعون 400 کراتې په دستونو د یری تلو د لرګینه چې د چا خدای مړي داغه لرګي بیا د ټینک او د توپ کار وکړي. لرګي
وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى. شګي بغورځي هغه نه بغشي جوړيږي، هغه نه بټوپه جوړيږي. دا ابرها په فوج باندې بمباری چا کړي وا؟ ابابیل مارغانو دومره سنگریزي په مخوکه کې راوړي، پاس نه به وغورځولې، لاندې به د بم کار کولو، اتی به دانوانه کړ. عزیزانو فرعون چرا ټیک شو موسی علیہ السلام پسې لخرو کو، چرانی سي موسی مخ کې او فرعون ورپسې د دریاب غاړې ته ورغی. حکم وشو چې په امساد دا دریاب ووا چې دریاب والو 12 لارې پکې جوړې شو. موسی پار شو سره د مرګرو. فرعون ته خلق ویل ورځه ورپسې کنه، ته خو خدای ورځه. غیرتونی وو او چې ورګړی شو چې د دریاب منځ شو، او بو ته حکم ورشي چې ویني سا، خو چې ویني فرعون په بو کې سر راوستو چې موسی علیہ السلام خدای ته دی وایا چې بچ می کینو تامنما. هغه ورته आवाज کو الان قد ندمت ولا ينفع الندم. اوس پیمانه شوي، دا اوس پیمانتیا څه سود نه لري چې د سره او بتیری شي بیا کډیر ټوپونه وې بیا څه نکی غرق شو. قرآن وای وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، یاد کاغه وخت دی قوم ته پیغمبران چې تاسو له نجات درکو د فرعون نه. هغه فرعون چې تاسو زامن به حلال او لونه به پرېخوي، داغه نه نجات درکو. امه په بو کې سره د قوم غر کړو، تاسو می ته پار کړی. نو پکار داده چې تاسو زما شکریا ادا کړئ. زبازي ځانو بل څوک نشته سوا د خدای نه. شتا سوا دا سوشلیست او کمیونست چې اوس را پیدا شوي دا د خسکی چرګانو بچي، دوی د خپل مفادو د پاره قصې جوړې کړي. په جلسو کې وي، په تقریرونو کې یو زوی د بډای د پیر صاحب یار لاس پنام ورته ولاړو خدمتگار، لاس پلاس بګرځي د دوی سره دواړه خلقي وی دي دنته امیدوار. یو ورځ پیر صاحب وته د کور راشه نن درب کارونه ګور، دا لکم بخت مړ کو خبر لاړو لوی پیر کار د خړش. چې لوی پیر راغی او درې د یار سر ته په افسوس او په ارمان او ود بهر ته. دا بډای مې د پیر خپو کې غړېدله، په افسوس او په ارمان بجړېدله. پیر صاحب ویل چې بډای ته ولې جاړې، خلقې واړه د مرګ په لوري لاړې. بډای زدي کته صبر راځه چې اوس بنا وکړو تر قبر. بډای ویل زه مې کله صبرېږي، د فرزند غم مې په زړه باندې وریږي. بیا لوی پیر میں په باطن کې هوایی شو، په وم اسمان داخل خلق لوی پیر شو. چې د وم اسمان د پاسه او کاتنا اسرائیل د پوړاندې تیرې دنا. بیا لوی پیر ویل اسرائیل ته ودرېګا، سوال جواب در سره کوم مې یریګا. اسرائیل ویل زدا سی الک نیما، ز پزور کې هم د تان نازک نیما. بیا لوی پیر ویل دا لاس کې هم ستاس دی، اسرائیل ویل دا روحونه ټول پراته دي. نو بیا لوی پیر ویل غل روح زما د یار ته مال راکا، نو روحونه پتا دته نه جدا کا. اسرائیل ویل روح کله در کوم تعالی دوباره، فما حکم شوه د کردګارا. بیا لوی پیر ویلی تولی کوي شور، اوس د تازینه به واخلم په زور. نو لوی پیر می ورته واچولو لاس، یو د پاسه سل روحونه تکړه خلاص. اسرائیل الته د غم په جړه سر شو، په طرف باندې روان د پاک اکبر شو. نو پاک اکبر ویلی یو روح بدی ورکړیو چې د وم اسمان د پاسه راغستړیو. ورشه ورته وای چې هغه روح دې د خپل یار ته نه جدا کا، نو روحونه مال بیا په بیر تراکا. بیا لوی پیر ول دا خو نشته په پښتو کې،
ما پورې به خلک خاندي په کوڅو کې. نو بیا لوی پیر ویل دا خو نشته په پښتو کې، ما پورې به خلک خاندي په کوڅو کې. څوک ته په تخته، څوک جنازه، څوک په کفن کې، هم واړه رب ژوندي کړه په یو دم کې. په چا غم غجا غوغا، په چا خندا شوه، حبیب ګله په شالم کې د سودا. اندازه وکړئ په بنگلا رحمان بابا وی چې انسانیت خو په دولت نشي رحمانا، انسانیت خو په دولت نشي رحمانا، کبوت زلزله د سروشي انسان دی. بوت د سرو زرو یو مولی دی، انسان دی یا هغه کې انسانیت راتلی یو مولی دی. نو انسانیت په دولت نه دی، انسانیت د خدای په بندګۍ دی، انسانیت د جناب محمد رسول الله په اتباع دی. دولت څه مال دومره لوی دولت خدا را کړی دی چې په خدای قسم چې داسې په کروڑ بادشاهي ورنکما. یو بادشاہ دی، یو فقیر ته وایي چې زه خپله نیمه بادشاهي در کوم. هغه وی زه نه عالم بادشاهي، وی نه عالم. وی ولې نه عالي؟ خلق بادشاهیو پسې مړه کېږي او ته نه عالي. نه ویل ځکه نه عالم چې چون چتر سنجری روخ بختن سیاه باد، در دل اگر بود حوث ملک سنجرم. اے بادشاہ کستا د بادشاہ حوث به مې په زړه کې وي، نو د تورې چترۍ غوندې مې مختور شه. او د بادشاہ حوث مې ولې نشته پړه کې؟ زانگا که یافتم خبر از ملک نیم شبه، ما ملک نیم روز با یک جونم خرم. ویزه چې د نیمې شپې په بادشاہ خدای خبر کړم، والله ستا دا د نیمې ورځې بادشاهي په یو وربشې وانلم. د نیمې شپې بادشاهي څه ده؟ الله والا نیکان بزرگان دوی سي شپه چې تیره شي په دې اخره حصه شپه کې الله ما یلیق بشانه د دنیا اسمان ته تشریف راوړي او ملائکو ته وایي چې زما او زما د بندگانو منځ کې ټولې پردې لرې کا، او الله په خپل आवाज کوي چې دغه وخت کې څوک شته چې څه وغواړي او زه یې ورکړم. نو بزرگ ورته زانګا کې یافتم خبر از ملک نیم شبا، ما ملک نیم روز به یک جولم خرم. ا د نیمې شپې په بادشاہ چې خدای خبر کړی ما، والله کستا دا د نیمې ورځې بادشاهي په یو کنج کم والم. زما عزیزانو خبره د نیمې شپې د بادشاهۍ کوه، خبره په دې کوه چې ډانګ دې په اوږئ او در په در ګرځئ او د خدای د دین خدمت کوئ، د خدای د دین دعوت خلکو ته ورکوئ. در په در خاورې په سر ګرځئ. پردو جماعت دا تبلیغی جماعت والا چې دي دا واورئ او په کلاو غوږونه یې واورئ او بیا یې واورئ. د ځمکې په سر د 1,40,000 پیغمبرانو میشن چې و هغه دې وخت کې دې یو ډلې راټینګ کړی دی چې تبلیغي جماعت والا دا واورئ. تبلیغي جماعت کاروان دی، د دین کاروان دی او کاروان پسې همیشه سپي غاپي، خو د سپو غپا د کاروان په رفتار کې فرق نشي راوستلی. دغه وګورئ روټۍ خپله، بستره خپله، په ځمکه ستا، جامې خپله وینځه، کټوۍ خپله پخوه او ستا په جومات کې د خدای د دین دعوت ته خو وایه چې څوک به داسې وکړي؟ محبوزې روټۍ، چرګان، ګډان، خوراک، بستره، پالنګ، پلانې، ډینګرې قربانې که د دغه تبلیغ نه. یو سړی منډۍ ته روان و چا ورته ویل چېرته ځې؟
ویل 70 روپۍ را سره دي، خر لمه منډۍ کې جمعې ورځ ده. ویل ان شاء الله ور سره وایا. هغه ورته دي کې د ان شاء الله څه کار دی، خو 70 روپۍ را سره دي او لار بشم خر بواله. ویل خو چې منډۍ ته تللی دی چاته جیب والی دی، چې خر خوښ شوی دی چې جیب کې ګوري پیسې نشته. واپس راغی سړي ته وایي یار ان شاء الله چې تا نه لاړم، ان شاء الله چې منډۍ ته ورسېدم، ان شاء الله خر مې خوښ شو، ان شاء الله چې په جیب کې مې وکړه ان شاء الله پیسې نه. هغه بچی کو ډېر ان شاء الله ګانې خبره لاړه. نو ان شاء الله خو ډېر ښه شی دی، خو تسبیح په لاس کې په جماعت کې ناستل خو خوند کوي، لیکن تورا په لاس کې په میدان کې ودرېدل ډېر خوند کوي. تسبیح په لاس کې په جماعت کې ناستل خو خوند کوي. زه تسبیح دشمن نه یم ښه، تاسو نه لوی را سره دي، دا شیخان دي دا کله تسبیح باندې په حرام کېنه، تسبیح ما سره مشته، خو د تسبیح خپل وخت دی. پیغمبر با چې میدان ته راووتو نو مونځ به هم قضا کړو، کړی و که نه و کړی؟ میدان ته راووتو مونځ به قضا شو، شپه به یې شوګیر کړې وه، د سبا مونځ به ترې قضا شو. میدان د بدر په میدان کې ولاړ دی او د غشو بارانونه دي، اسمان ته وکته چې خدایا که ته غواړې چې د ځمکې په سر د ستا نامې اخیستو والا پاتې شي، د دې 314 کسانو امداد وکړه، او که نه غواړې دا ټول فنا کړه. ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله فاتقوا الله لعلكم تشكرون ب3,000 من الملائکة منزلین. 3,000 ملائکه د بدر میدان ته راغلي. نو عزیزانو انشاءالله ډېر ښه شی دی، میدان ته به ټوپ کې بیا به ووایې چې انشاءالله، نو د الله امداد به بیا در سره وي انشاءالله، هر څه به کېږي. یو سړی په لاره روانو، تپوس یې وکړو چې کاکا چرته ځې؟ خر یې مخکې و دی ورپسې و، او ته روان یم غریب سړی یم. بادشاه ورته وایي چې څه وی هغه به درکم، خو زه درنه یو څو تپوسونه کوم. د هغې جواب راکړه، ته چې څه وی زه به درکم. خروالا ورته ویل چې ووایه. وی اول خو مې دا سوال دی در باندې چې د دنیا منځ کم یو دی؟ خروالاو خو زمونږ د پاکستان خروالا نه و، هوښیار خروالا. هغه ورته ویل د دنیا منځ ویلی و. وی راځه دا خو دې ویل دومره معمولی خبره وکړه چې زما دې خر تم معلوم دی. بادشاہ اوس خروالا ته دا پته نشته چې دا بادشاہ دی، خو هسې په هس څوک سور سړی دی او سړي ور سره دی. خر له متیازې ورغلي دي، خو چې متیازې کړي ویل دا د دنیا منځ دی، زما خر د بل ځای کې متیازې نه کوي، دا یې منځ دی. او بادشاہ دا صاحبه وی که یقین دې نه راځي نو بس پړی راواله او کچوای څلور واړه طرف ته دنیا کچ که، دا یې منځ دی. او زه خو مزدور سړی یم، زه خپل کار پسې روان. بادشاہ وی فو په سم بلا واوړې، او دا دنیا کچ کولی څوک شي؟ دا دنیا منځ دی که نه؟ ورته وی بس یو پوښتنه درنه بله کوم چې د اسمان ستوري څومره دي؟ وی د اسمان ستوري ویل دا ما ته معلوم دي. روان دي په لاره د شګو یو لوی ډیری په مخه ورغلی، ویل دا شګې دي؟ ویل د اسمان ستوري دومره دي، که یقین دې نه راځي نو ویې شماره، دا ذراتو شماره دومره. بادشاہ وی خدا کاکا آخرینه تپوس درنه کومه چې دې وخت کې خدای څه کار کوي؟ دې وخت ورته وی برادره 2 سوالونه مې در ستا حل کړل. زه پیدا روان یم، ته په آس سورې، دومره سپک خو راته مه ګوره، ته را کوشه لخته واله دا خر شړه، زه به په دې آس سور شم.
بیا ته تاسو کو زب جواب درک. الله دې سره د عقل بادشاہ په غرونو سر را کوشو خرواله په اس کې نو له د لګر لخت واغسته خارج کړ. کله کله سره د عقل او سره د عقل لیونه په غرونو سر شوي ولې سره د عقل. تاسو خیال وکړئ په پاکستان کې صرف دیر ډیویژن ته د اسلام ډیر ضرورت و. یعنی آغاز د اسلام د دیر نه کیږي با سواد ډیویژن نه. نو مایدا دیر څخه غار حرا دی چې اول اسلام به دغه ځای نه را دغه کیږي. تاسو الله دې چې چانه فهم والی، چانه عقل والی، چانه سمجھ والی. بادشاہ سره د عقل پټه پوند کو را کوشو خرواله په اس کې نولو د لرګي واغستو خاري شړل. ویلو تاسو کا ویلې په دې مې پوي کچ دی وخت کې خدای څه کار کوي. هغه اصل لته ورکړه ویل دی وخت کې خدای دا کار کوي چې تا نه اس واغستو مال یې راکړو او لاړو. تاسو خیال راغی دی وخت کې خدای څه کوي. نو د خدای شؤون دی، شان دی. پار وخت کې خپل خپل شان. اوس دی وخت کې څه شان دی؟ دی وخت کې دا شان دی چې ته خروالا کړې او زه پاس سور کې موته نه لا. عزیزانو عرض می داو چې په دې کائنات کې د الله وجود دی او کل یوم هو فی شان. څه معنا؟ کل یوم هو فی شان، چی شان است چی شان، یعنی اوصاف کمالات ندارت پایا. کل یوم هو فی شان، هر ورځ د الله په یو نوی شان کی، چی شان است چی شان، یعنی اوصاف کمالات ندارت پایا. اے الله ستاسو کمال اوصاف چې دی دغه انتها نشته. په دې کائنات کې سوچ کا اور طرف باندې چې سوچ کې یو ځای کې به دماغ ودري مخکې بنشي. نو عرض میں دا کولو چې الله ستا په دې دومره غوندې سرګوټي کې دا براشي چې خدای چا پیدا کړي. نو عزیزانو د خدای تعریف بس دا کوي. خدای ته خدای زکه وي خود آ. خدای معنا څه؟ خود آ. دا بیا علماء نه تاسو کوي چې خود آ څه معنا ده. عزیزانو عرض میں داو چې هغه کومه حربه وا چې خلق نه استعمالولا چې دا قران چې د خدای کلام نه دی. قران کریم یو اعلان وکړ چې خدا تاسو وایي چې دا قران د خدای کلام نه دی. نو ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتو بسورة من مثله. که تاسو په شک کې په دې خبره کې چې دا قران د خدای کلام نه دی، شکم دی، نو خدا فاتو بسورة من مثله، راوړ یو سورت د دې قران په شان. وړو کې سورت په ټول قران کې ان اعطینا کل کوثر دی. یو صورت په قران کې داسې پیدا کړي لکه د قران چې دی تاسو به حق به جانب یې چې قران د خدای کلام نه دی. یو عربو کې خود شعر او شاعری او د ادبیات شان ډیر اوچت، به حد ډیر اوچت عربو کې. او بیا د عربو شاعران دنیا به په بل اړول لړ درته عربو کې یو دو جنا کوي. داغي پلار او داغي پلار شاعر او ابو نواس نامه امرؤ القیس نامه او نور شاعرانو په هغه زمانہ کې ابو نواس وغیرہ عام ډیر لوی لوی خلق خو د امرؤ القیس چې د شهرت ډیر شوی. دنیا به د شعر ته غوږی خو دنیا به د
کلام ته وګي خو دا نور شاعران چې د دوی ور سره کینا او حسد پیدا شو چې دا څنګه پرون را پیدا شوه دی او نن چې د ټوله دنیا د منی او مونږ اډو څوک په سړو کې نه چي ورازي چې مړی امرؤ القیس راونی ونه هغه ورته وی چې زما یو دولونه دي هغه ته به زما یو پیغام ورسوي ویلې بالکل وعده ده وې زما چې مړ کې او زما کور تلار شي نو زما لونو ته بداوي چې یا بنت امرؤ القیس یا بنت امرؤ القیس ان اباکما اے دوو لونو د امرؤ القیس په تحقیق سره تاسو پلار د دې الفاظو دا معنا ده بعد دومره زما لونو ته وای نور تاسو خلاص سړی مړ کو کور تراله لونو ته په دروازه کې आवाज وکړ چې یا بنت امرؤ القیس ان اباکما لونه روته او دا دواړه شاعرانی ونیو چې ویني ولی په تاسو زمون پلار وجلې دي ورته مونږ تاسو پلار کم ځای وجلې مونږ خو یو شعر وې تاسو په دروازه کې ویني پولیس قاضي ته حاکم ته پیش چې پیش شو حاکم ورته ویل چې تاسو سره څه دلیل دی چې تاسو پلار د وجلې اجینکو ورته مونږ سره دلیل ویلو ویل دوی یو شعر ویلې دی ا شعر دی دوی بیا وای نو اوس به خبره صفاش اغي یا بنت امرؤ القیس ان اباکما اجینکو ورته وی چې دا نیم شعر دی د نیم شعر سره بل نیم بیت اډو جوړیږي نه سوا د دینه چې قد قتل فقاتل لداکما شیخ دوی دا ویل یا بنت امرؤ القیس ان اباکما قد قتل فقاتل لداکما و دې سره بل نیم شعر اډو جوړیږي نه سوا د دینه چې پلارم قتل شوه دی او قاتلان دغه دوړه ولاړ دي کینی ول دا شاعران د ټول د عرب را ټول شي او دیرم بنی نیم بیتی سره د بل بیت جوړ کی نو دوی خلاص کینی زمونږ د پلار قاتلان هم دي عربو کې د دې شان فصاحت او بلاغت خزو کې داس خزو تر دې یو سړی د شاعر ابو نواس نامه بادشاہ ته ورننه وته بادشاہ یو وینځه وا هغه وینځه له د سرو زرو هار جوړ کړي او ډېر جوړا کړي سنگار کړي د خیال کړي دی چې یاره دا بادشاہ هو دا وینځه ډېره خوخه ده نو څه صفات دا وینځه کړي دی چې ګورکه څیرا کړ بادشاہ دغه په مزه کې داسې مستو چې دته اډوم نه کته شیرونه میرونه وي کدي خیال کړی دا د پخوانه دا قصه دا سره روانه ارز مداو چې ابو نواس د بادشاہ د غوینځ ډېر صفاتو کو هیڅ ورته ورنک او نه ورته وکته د ابو نواس بار وروته د بادشاہ په دروازه ولیکل چې لقد زاع شعري على بابكم كما زاع عقد على خالصا زاع زایعنا ده زائر شو او بس شو شیرونه زما ستا په دروازه کې بادشاہ كما زاع عقد على خالصا لکه چې تا بس کړه ده د سرو زرو عامل د خالصي وینځ په غاړه کې وینځله څوک د سرو عاملونه ورچي لکه تا چې د عامل بی عزتی کړي د وینځ په غاړه کې داسې زما د شیرونو بی عزتی ستا په دروازه کې وشو سنتریان وکړه چې دا شعر ابو نواس لیکل لاړ دنه رپورټ کو چې ابو نواس خدا سے شعر لیکلو بادشاہ الور شیراوی دي چراوی وو د چې دنه ننوتو نزاع عین بچرتم ک قتلې عین دا سلام دی خپل ٹھیک ده داسې نو د چې ننوتو نو د عین نه لاندې د خپل داسې میټاو کړه نو چې عین نه لاندې خپل میټاو کې نو پاس حمزه پاتې شي خیالم کړی پاس حمزه پاتې شي
چې ورننه وته بادشاہ ورته دا څه دي لیکلي باب وې څه لیکلي څه وی لقد زاع شعري على بابك وی بادشاہ سلامت دی په خپل لګوري چې بادشاہ د غسین را پاسې چراغ عین نو حمزه کړي او د خلاندې ته خپوالي و بیا دا معنا شو چې لقد زاع په تحقیق سره خوند وکړو شیرونو زما ستا په دروازه کې لکه خوند کړي امیل د سرو زر استاد وینځي په غاړه عقل دې حد تر رسیدلې او د عربو په دې خبره پوهیږي یعنی یو عین نخپی والو سره به دنیا په بلا واړولا دا د دې قماش دنیا او عرب موجودو خو د قران مقابله چاو نه کړی چې یو سره یو خر ساتلو نو پاغه خرب هغه غریب مزدوری کوله چرته سره چلوله پټوتنو پسره کی یو ملغلره بیا مونتا چې ملغلره بیا مونتا نو خیال یو کې چې الکستا نور څوک دی خو یو ته یو دی دا خر دی او دا خر په برکت چې دی ته پالل کېږي نو دا داسې خمرای دا راشه دی خر ته په غاړه کې واچ نو ملغلره خرته په غاړه کې واچو چرته یو جوهری پیرا پېښ شوی دی چې کتلی دي چې فو دا خو ملغلره ده او دا خر والا د دې خر په غاړه کې اچولې ده دا خر والا ته پته نشته چې دا د 100 روپو ملغلره ده ورتل کاکا دا مړای خرڅه نه نو اخر والا ورته وی چې ولې نه خرڅوم وی په سوی ورکه وی خو چې څه دی راکړ هغه ورته 10 روپۍ رئیس دي نو هغه وخت کې په 10 روپۍ لاس خر کېده 10 روپۍ چې خر والا کتلی دی لیونه شوه دی او زری مړای را پرانیسته د خر د غاړې نه هغه سړی له ورکړه او په یو منډه روان دي چې اسه نه چې دا سړی بیا را واپس نشي چې نه علمه جوهری ځان لا په منډه روان دي چې د خر والا ته پته ونه لګي چرته چې دا د 100 روپو ملغلره ده او خر والا ځان لا په منډه روان جوهری هغه مړای اوړه او ډېر اعلی مالو چوکلان دي باندې او خب بهترین بکس کې اخوا ډېر په قدر او په عزت لکه د زرګر دکان کې تاسو وګورئ د سرو زرو کالو د پاره څخه خسته خسته بکسونه جوړ کړي څه زمانہ پس بادشاہ تا د هغه ملغلره ضرورت شې چې کومه ملغلره کال پس په سپای کې یو خېچ اوس کال پس سپای کې یو د دې څه مطلب دی دا معنا ده په دې سمندر کې سپای داسې یو شی داسې بند چې اسمان کې ګړګړ وشي نو دا سپای د سمندر د بیخ نه روانه شي او پاس سر تراشي او د خپل پرانیسته شي او داسې واز خپل ونی نو چې ساس کې پکې راو غورځيږي که یو ساس کې باندې دا سپای بند شو او سمندر بیخ تلاړه نو هغه کې کال پس دا یو ساس کې نه یو ملغلره پیدا شي دا یو قیمت بیا لکونه روپۍ او کدی سپای هرسو کو او خلای واز نیولې و دویم ساس کی تم نو کال پس پکې 2 ملغلری وی خود دواړو قیمت دا یو عمر نه وی نو ځکه مولانا روم وی چې کاسه چشمه حریصا پر نشد کاسه چشمه حریصا پر نشد تا صدف قانع نشد پر در نشد وای د انسان د سترګې دي دام د هرسنا نه ډکی او چې لک شراشي او په نور وي چې نور راشي او په نور وي تا صدف قانع نشد پر در نشد لکه هغه سپای چې دویم ساس کی تخلا وازن ولي ولري نو قیمت کم شي زما عزیزانو
بادشاہ وی چې ما ته ملغلره په کار ده، خو هغه ملغلره په کار ده چې کومه کال پس په سپای کې یووز دی جوهری وی چې ما سره شتا منډه کړې ده او بکه سره اغسته ده چې پرانیسته ده چې ګوري ملغلره دوه ټوکړې پراته وا ما ته وا دی جوهری ورته وی چې بیړه دې تباش د خره په غاړه کې خروالا چولې وی نو نه ماته دي او چې ما په بکس کې دومره په عزت او مالوچ لاندې باندې نو ماته عمل غلره ورته وی چې زما بیړه مت تبا کوا جوهری بیړه ستا تباشه خروالا کزه د خر په غاړه کې چولې ومنو خروالا ته دا پته نه و چې دا د لکو روپو مل غلره ده کله زه خر ته غاړه کې نه چول نو اوس ما ته ولې شو ما ته زکه شم چړه مې اوچاودو چې تا ته زما قیمت معلوم او په دومره سپک قیمت دی واغستم په 10 روپے که خروالا زه د خره غاړه کې هم هغه ته زما قیمت نو معلوم تا ته پته و چې دا دومره اعلی او چت شی دی او بیا دې په دومره سپک قیمت واغست اهل مکه او اهل مدینه او کې اختلاف پریوت امیر بچو کی د رسول الله نرستو د مدینه خلق وی چې زمون ملک دی زمون وطن دی تاسو د مکې نه مهاجر راغلی یی تاسو څه کار دی امیر به زمون گئی د مدینه د خلق جګړه وا بیا ویل من امیر و منکم امیر یو امیر به د مکی وی او د خلق وی او یو به د مدینه د خلق وی ابو بکر صدیق پاسه دی هغه کې دی یو حدیث واوري د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث واوري قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الائمه من قریش رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې امام چې دی هغه د قریش نه نو اهل مدینه او تاسو قریش نه یو د پیغمبر حدیث اهل مدینه وې چې اقال رسول الله هکذا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ویلي هغه والله قال رسول الله هکذا دا د پیغمبر حدیث اهل مدینه پاسه ده او ویلي چې پیغمبر ویلي دي چې امام به د قریشو نه نو ابو بکر په قریشو کې تانه لوی او چت ببل څوک لاس ورکو دغه په لاس بیعت یو څو صحابه او د بیرو د بوټی لاندې ناستو او تمام اهل مدینه د صدیق اکبر نه بیعت صدیق اکبر امیر شو چې امیر شو عزیزانو رالو سباش صدرونه په وګا چولی بازار ته روان عمر فاروق ورته چرته زی وې دا صادره خرڅو ما چې بال بچله په سوړه والا هغه ورته ته خو امیر شو د تمام عربو او صادره څنګه خرڅه په بازار ورته امارت په خپل ځای دی او بال بچ لا روټای پیدا کول په خپل ځای روټای به پیدا کم بیا به د قوم خدمت کوم نو خزانه ته بوت بیت المال ته بوتلو پاوړې د سړی په سر د امیر المؤمنین کور ته مقرر پاوړ امیر المؤمنین دغه توای بیا ورته خزه وای چې انار ته مړ کیږي وی پیسې نشته دا ستا په نامه چې کوم وړ راځي په نیمه خېټه یو څو ورځې روټۍ وخورو دا وړه بچ کړه به خرڅ کم طالب په انار رو اته ورځې هغه په نیمه خېټه روټۍ وخوړه یو سیر وړه ابو بکر لور کړه هغه یو وړه واپس بیت المال کې داخل کړ ما خام کور تراغه وی انار وی بیبي انار خو له څه کې استا وړه مې بیت المال کې داخل کړو آرډر مې وکړو چې دین آباد زما د خزي په نوم باندې نیم پاوډر را لېږي
معلومیږي دا چې زما خزه په نیمه خېټم گزاره کولې. نظام اسلام دې ته وایي. قرآن کریم نسخه وا د کجورو په پاڼو لیکل شوی و، د اوسای په سرمن لیکل شوی و، د اوخ په دې کوب کې یو پلن غوندې اډو کې د پاغي لیکل شوی و. دا نسخه د سردار کونین نرستو د قرآن پرتاوه یو غزا وشوه، په کې ډېر قاریان شهیدان شو. حضرت عمر راغی او ابو بکر صدیق ته وویل چې دا د قرآن نسخه به په یو ځای کې راجمع کو او به لیکو دا قاریان شهیدان کیږي، اسه نه چې دا نسخه ګډه وډه نشي. ابو بکر صدیق ورته وایي چې استغفر الله، په خدای مې قسمی کزا هغه کار وکم چې کم کار پیغمبر نه کړ. پیغمبر په یو ځای کې نسخه جمع کړي نه و، نو زاغه کار څنګه وکم چې کم پیغمبر نه کړ. دې ته وایي نظام اسلام، چې د قرآن نسخه یو ځای کې را جمع کولم چونکه پیغمبر نه دی ویلي او هغه نه دی کړی، نو زه ورته نه لاس کوم. بیا ورته ابو بکر وایي چې بچیا زه چې مرشم نو دا د بیت المال 15 سیزونه دي زما په کور کې، دا 15 واړه په منډه یو سو عمر فاروق ته داخل کا، سٹور کې جمع کا. زه چې مرشم د بیت المال شه زما په کور کې حرام دی، ځکه چې خدمت به منقطع شي. چې خدمت منقطع شي د بیت المال مال د هغه چا دی چې څوک د قوم خدمت کوي. څوک د قوم خدمت نه کوي د بیت المال مال هغه د پاره حرام. دا دې ته وایي نظام اسلام. د نرستو د یو څو کسو په انتخاب عمر فاروق امیر شو. چې امیر شه څو ورځې تېرې شوې، باغ کې ناست دی، کمیس ته ټاکی ګنډي. د مصر سفیر راغی، تپوس یې وکړ چې اين خلیفۃ الاسلام، د اسلام امیر چرته دی؟ خلق ورته نه مخامخ د کجورو د پاڼو په پوزي ناشته او کمیس ته ټاکی ګنډي. چې دا ورغه عمر فاروق ورته داسې وکړه، خو چې وی کتل نو هغه باندې لړزه ولګېده، پا سفیر لړزه ولګېده. عمر فاروق ورته تعال لا تخف، راشه یریږه ما. ولې؟ ورته زه سفیر ام صاحب دا کاغذات مې راوړي دي، خو یو ورس کوم چې د مسلمان قوم داسې امیر وي والله که تر قیامته په تنزل کې پرې ناس پزمکه کمیس ته ټاکی ګنډي او د سترګو روب دې داسې دی چې والله په ما دې لړزه راوست، خالی په کتو. اوس مونږ ته چې څوک وګوري لړزه به پرې راشي. مونږ خو داسې څیزونه یو لکه یو درې څلورې جړاګان، نو خپلو کې صلاح وکړه چې راځئ دا ټول خلک شوکې کوي، لارې شوکې، دا مونږ څه بلاوالي. نو یو درې چې دی په جوارو کې پټناستي او یو په لار کې کینولی چې څوک راشي 13-19 مونږ ته آواز وکړه به در به شو به شو کوو. په دې کې یو خروالا پې راغلی کلالو لوښي خرڅ کړي و، لخته ورسره وه. چې راغی د اجړا ورته وایي چې کلال کاکا وی ودرېږه. وی ولې؟ وی مونږ غلیو لاړ شو کوم. هغه چې خبرې اورېدلې چې وایي دا خو اجړا دی، بس هغه د خره لخته خو ورسره وه که نه چې تراک شو په دې غوږ یې وویل ودرېږه. منډې کې هغه نورو اجړاګانو ته اواز کوي خورې راوځئ. هغې وی څه دې وکړه؟ ویل ویې پېژندو، مونږ یې پېژندلي یو. تاسو پوه شوئ؟ مونږ یې پېژندلي یو. مونږ سترګو ته هم چې څوک وګوري نو پې لړزه به ولګي. دې ته وایي نظام اسلام، دې ته وایي نظام اسلام. یو ښځه راله او شکایت یې وکړو
چې عمره دې خرش عمر فاروق ورته پاسې دو لارې لورته نظام اسلام درته خیر په منبر ولاړ دې خطبه وای یو غلام را پاسې دو دې گریوان نیونی و منبر نه اعلان دی را کوسکو ورته ولی بچیا ودا د پیغمبر منبر دې ته په دې خطبه نشي ویلې په دې به هغه څوک خطبه وای چې پچا کې عدل او انصاف ته ظالم وی چې ولی وی په مال غنیمت کې صادره راغلی وی مام ته کمیس جوړ کړي او تام ته جوړ کړي زما کمیس لند دی او ستا وګد دی معلومیږي دا چې تا ځان لدوه صادره ساتلې نو تعمیر المؤمنین نه ته ظالم حضرت عمر لاندې ولاړو دنیا ناس تا د په مسجد نبوي کې او زوی راوغختو چې بچیا زما دا کمیس وګدواله جوړ دی پلار ما یو خپل صادرم تعالی درکړي چې غلام ته دا خبره وکړه ورته زو سخه د منبر ته خطبه شروع دیتا وی نظام اسلام تب د نظام اسلام په ملک یو سپئی ته وای چې دی خورش یو بابو ته وای جواب بابو صاحب دی خورش ابو غره دی بابوګانو اکثر د چشمه داسې چوری په دې ځای دی خورش چپړاسی ته ودا سوق دی پاگل بچي بابو صاحب لګ بار راش او بوي ویلې شي نظام اسلام دې ته وایي چې امیر المؤمنین ته وایي چې عمر فاروق دې فرش په منډه ولا رات ماشوم یې غېږ کړي ورته لو عمر په دې مې پوهه کا چې دا قران یوازې زمونږ د لپاره قانون دی او کستاون دی عمر فاروق ورته دار چا د لپاره دی اور چا د لپاره ور چا د پاره دی وې زما دا غي کې ستا امانت ته استادوی ما سره زنا کړي دا داګه نه پیدا وې چې خاو وې زبې بي په مخه ده کور تراغه او دوی د سر نه رونی او دیوال سره ډغره وای او جلاد روغختو وې زما قانون دا دی د قران چې زنا چا وکړه او واده شوی نه سل دوره وای لگاوي جرګي ولاله چې عمر استاد زوی قران اور تراغه زوی د سر نه رونی او دیوال سره ډغره وای او جلاد روغختو وې زما قانون دا دی د قران چې زنا چا وکړه او واده شوی نه سل دوره وای لگاوي جرګي ولاله چې عمر استاد زوی قران ډیر مزیدار لولي خدای د پاره معاف کا عمر فاروق ورته وی د قوم بچی می چر معاف کړي نه دی والله کزوی معاف کما امیر المؤمنین ورته ولار دی او زوی سل دوره لگاو خو چې سلمه دوره ولګول راو غرزیدو لته ټکولې راغه په دې مخې ورته لاس وال ول بچیا کته مړ شو او مونږه خخ کړي نو ستا ملاقات به جناب محمد رسول الله سره وش دا د دوه وهلي زخمونه ورته خایا او ورته وای چې پیغمبر تا چې کوم قران پرې خو عمر په داسې عمل کړي چې په کور راغلم نو صرفه نکړه لک سات تیر شه ان لله و انا الیه راجعون دته وی نظام اسلام دته نو نظام اسلام چې ملک ټول د غلو دی پوده تر اوسه یو غل نه لاس غوس نشو ملک ټول د زنا دی پوده تر اوسه یو زناکار سنگسار نش ملک ټول د شرابیانو دی پوده ملک ټول د شرابیانو دی پوده یو شرابی په درو نه والے شو دته وی نظام اسلام چغینی صاحب یو بد حال جوړ نظام اسلام او نظام اسلام او نظام اسلام چې د خلکو له خلینو بوټو
په محاذ جنگ کې د اعلا د کلمت الله د پاره د کفارو سره جنگيږي او غزه کې مرش نو پیغمبره او نبوت پسې دویمه درجه بیا د دې شهادت زکه چې د دشمن گزار ته سینه نیول دا ډېر ګران کار او ډېر مشکل کار دا مونږ خلق دا وایو او که وخت راغی بیا به دا ما غوندې مولیان هم درته وښیم چې څنګه منډې به وایي دا ډېر ګران کار دی چې سړی په مرګ باندې سینه واچي او د سر بازی ولګي په میدان کې دا بیا ډېر ګران ابو سعد یو صحابیو رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ دی او د په جنگ کې لګیا دی جنگيږي نو جنگ کې یو سړی دوه قسمه جنگ کوي یو جنگ داسي وی چې بل وهي او ځان ساتي یو داسي جنگ او یو داسي جنگي چې په مرګ سینه وراچي ځان ساتلو خیال دیم پړ کې ناراضي بس سینه دی پیاچولی او بل وهي او دا دی خیالي چې زم پکې شهید دا بیا ډېر ګران کار بل وهل او ځان ساتل دام یو حد پورې گزاره کوي او بالکل بیا په مرګ سینه وراچول دا بیا ډېر دا بیا هغه ایمان دی چې د دې مثال بیا نشته حضرت سعد په مرګ بالکل سینه اچولې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ولاړ دی او مسکه مسکه کیږي ناګانه پیغمبر په محاذ جنگ کې په میدان ته ورمنډه کړه او حضرت سعد په ملاو ټپولو او ورته وی چې ارمه یا ابا سعد فداک ابي و امي اے ابا سعد ولا زما مور او پلار د تا نه قربان شي عزیزانو دار رتبه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته ویلي چې زما مور او پلار د تا نه قربان شي د دې بیا مثال نشته عزیزانو عرض می داو دا بیا هغه مقام چې هغه کومه حربه وا یا خدای پوی دا او یا په د خدای چې خلق نه استعمالولا دا قران چې د خدای کلام رتبه دا او دا کوم مقام قران کریم یو اعلان وکړ چې خدا چې دغه سات چې تاسو وایي چې دا قران د خدای کلام نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نو ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا نن د سورۃ عرش مجرل تاسو په شک کې عزیزه سو په دې خبره کې چې دا قران د خدای کلام نه دی په میدان کې ځان قربان کی شکم دی نو پیغمبر فاتو بسورۃ من الرحمن نن د روړ یو سورۃ د قران په شان ورکه سورۃ په ټول قران کې نه اته نقل کوثر دی یو سورۃ په قران کې تاسو پیدا کړی لکه د قران چې دی تاسو به حق بجانب دي چې قران د خدای کلام سړی په مرګ باندې یو دیوالونه هم عربو کې خود شعر او شاعری او د ادبیات شان ډیر پجاړي به حد ډیر پجاړي عربو کې نیک سړی او بیا د عربو شاعران الله والا سړی سرفراش د دین سړی چې څو وخت کې مرشد دغه عربو کې دوه جنا کوي مور یا خويندو یا د خزو نه داغي پلار او داغي پلار شاعر ابو نواس نامه قران کې راغلي دي امرؤ القیس نامه چې د شهید روح او نور شاعرانو په هغه زمانہ کې ابو نواس وغیرہ اسمان ته ملائکه خلقو خدای امرؤ القیس جو او دروازه وټکې څوک د شهرت ډیر شوی دنیا به د شعر ته وګي خو دنیا به د کلام ته وګي خو دا نور شاعران